زد پیروخان پشان در قام خدمت کول غواړم زد خوشال خان فکر تشمی بلول غواړم زد خپل رحمان او ملغلرو پوهی دل غواړم نو زد قدر تبیم بابا زد قدر تبیم بابا او زد قدر تبیم بابا بابا ما سکول تبوز بابا ما سکول تبوز خان فکر دنیا تا رسول غواړم وی زرو خان فکر پخبل قام کی بخول غواړم نو زکر در تبیم بابا زکر در تبیم بابا او زکر در تبیم بابا بابا ما سکول تبوز بابا ما سکول تبوز بابا ما سکول تبوز بابا ما سکول پخبل قام کی خورول غواړم وای زد جہالت دی په تعلیم را پر زول غواړم وای زد خپل پری وتی قام اسمان ته رسول غواړم نو زد قدر تویم بابا زد قدر تویم بابا او زد قدر تویم بابا بابا ما سکول تبو مہمانوں گلالی بچی جنکے والا کان زو شکریہ ادا کوم د علی خان ڈائریکٹر سے نن یہ پدی دمرا خیستہ تقریب کے مالم دعوت راکلے چھ ذرا شمو دا ایڈوکیٹر سکول پدی سالانہ تقریبات کی سری سوا خلم مدتو قدر جکم سٹوڈنٹس راتل اولی کم کم آئیٹم ہم پیش کر نو دیر اخباری و سرشی و معشومان اکیوم دیر ٹیلنٹ ہو دیر خیستہ طریقے سر اخبر پرزنٹیشن جو کرن آگی بانے دا سکول دا پرنسپل ساہے دے و دا آگی دا ٹور سٹار دیر استائی نکوما دا ڈائریکٹر سے استائی نکوما اور بیا خصوصاً پدی باندھے ساسو ٹولو چھے کم دا میں لیو پلاران ناغلی دے دیڑی رمانے نکوم زگور ہم زدہ دوزار پینزنا نمردان لسک پا مختلف اہدو باندھے پاتی شما دواوار لسک رازی پاتی شما ممبر نیشنل اسمبلی پاتی شما دا اس میر مردان دوزار پینزے کے وجہ سے سکول تلانا ما با سکولینو کے دا میند و دا پلاران تعداد دومر نگی او دا دیر وقت پور دا سلسلہ روانا او دا نمان دا دیر زیادہ خوشحالی محسوسی یو نن یو پرنز یو سکول تلے ہوما او ملتا دا میند و دا پلارانو تعداد ما دیر ہوئی دا او زیادہ تہری خوشحال شما چی شکر الحمدللہ زمنگا میں دے پلاران نن دخل بچو پا تعلیم و تربیت کی پورا پورا شلی او اگی پا ہر مرحلہ کے دخل بچو سرد دا دیر زیادہ دا خوش آلے خبر دا بچو سکول کی داخلول و فیس داخلول دا زان لے خبر دا سکول سیلیکشن زان لے خبر دا خوبیا دا بچی پا ار مرحلہ کے پا ار لحظہ کے
داغ سر شریک و شامل پاتې کېدل دا ډېر زیات ضروري خبر. او نن چې ما دا وکتل زه ډېر زیات خوشحاله شوم چې نن کافي تعداد کې تاسو په څومره سوړنو سپینو ماته ښکاري چې د هغې کلک ډېر سپنی راغلي ډېر زیات مور پلار راغلي دي. نن په دې تقریب کې ناست وي د ایجوکیټر سره تاسو ګورئ دا یو پراجیکټ چې د بیکناو سکول بیکناو په خپله باندې یو ډېر ښه کردار ادا کوي په کوالټي ایجوکیشن ورکولو کې. او ایجوکیټر علی خان د ایجوکیټر استاد ټولو لپاره چې زه به نه چې ایدو ایجوکیټرز نو هغه ډېر ښه کردار ادا کوي چې خلکو ته معیاري تعلیم دلوشي کوالٹی ایجوکیشن ملوشی. اور کوالٹی ایجوکیشن دا یوازې دا نه ده صرف د کتاب هغه چینجي چې جوړ شي هغې سره دارنګ اکټیویټیز کو کو کریکولر اکټیویټیز سره ته هغه ډېر ضروري غیر نصابي سرګرمې هغې کې سپورټس راځي هغې کې ډیبیټس راځي هغې کې نور په سوشل اکټیویټیز کې ماشومان اخته کول هغه پکې هم راځي دغه ډېر زیات ضروري دي. زه به هر بل کور ته ډېر زما اول ته یقین وکړې دا ملګري بعضې داسې دي به هم د هغې تجربه وي چې هلته ماشوم صرف د کتاب ته نه پرېږدي او که کوم ماشوم د کتاب ته پاتې نو هغه باندې هایر لیګیشن تا سره نه شي تللی چې سپورټس یې نه کړې سوشل ورک یې نه کړې د سره مخکې تعلیم ودرې تا سپورټس نه کړې دا نو داخلې ور به یونیورسټو په کال نو کې بیا نه ورکې نو د بچو دغه دواړه اړخیزه نصابی و غیر نصابی داغی پا دیما توجو ورکول او دغا ود ورکول او دغا شان اغیر لجول دا بڑی زیاد زوری و دا بڑی زیاد لازمی انتا سو خوری منگا دلتی که دمو ماشون تا دا سکول کیویل شی دا خپل کلاسروم دی صفا کا او دلتی صفایو که نگا کور که مور پلار دا پتو لگی نگا من خیل جگر لبیا پرنسپل په سیسی چې دا ولې دی ولې دا کلاس روم صفا خو نن په دنیا کې دا ټرند بدل شوی دی هغه کې بے باقاعده کلاس رومونو کلاس له وخت ورکړي چې د پنځم کلاس بدن د دې ټول سکول صفایي کوي دوی به دا واشروبونه هم صفا کوي دوی به دا کلاس رومونه هم صفا کوي دوی به دا لان هم صفا کوي په بل ورځ یو بل کلاس ته ټایم ورکړي شوی او بیا دا وختي روم ورکړي کېږي چې ماشومان روډ ته راوباسي دا چې څنګه دې په دې دعا کې دلته کې دا کار وکړ په روډ باندې سوکوړي وتې ودرې چې په دې روډ باندې به یو بوډا یو معذوره څنګه دی ټرک بسر د پای کې بغیر به سوک څنګه وباسي چې د کینور څه داسې مسلې دي هغې کې به څنګه د خلکو مدد کړي سوشل ورک به څنګه کړي د لار نه به ګندونه څنګه اوچتوي بیمارانو نه بوځي هسپتال دي چې هسپتال کې به تیمارداري څنګه کړي دا ټرین په دنیا کې بیخي ډېر مخکې بدل شوی دی موږ نن هم دغه سیزونو طرف ته نه ځو او په دې وجه باندې زمونږ دلته چې ماشومان سبق وي نو بس موږ ویلې به سبق وي بیا به دې لوی شي یو ډیګري به واخلي او چې ډیګري واخلي به یو نوکر شي بیا به دلته موږ واده وکړو او بیا به دې بچي وي او بیا به هغه بچي دا شامل شي نو دا کار خو زناور هم کوي کوم زناور نه کوي تاسو ماته وایي اغیم دغه شانته خوراکونه هم کوي د خوراک نه پس بله ملم کوي او د هغې نه پس هغې بچي هم راوړي د انسان ژوند خو دې دپاره نه دی انسان خو الله تعالی د ډېرو لویو مقاصدو لپاره راغلی دی او که دغه ژوند شي نو بیا به د فرښتو هغه خبر رښتیا چې دا خو فساد ده خلک انسان دې پیدا کړی په دنیا باندې فساد جوړي ځکه چې د هغې نه مخکې پیریان پیدا و پیریانو به فساد درکول نو په دې سیزونو باندې لږ غور پکار دی چې موږ څنګه د خپل بچي صحیح انسانان جوړ کړو موږ له دې نه نور انسانان ته څنګه لږ ورسو او نور مخلوقات ته څنګه په آرام باندې وساتو دغه ډېر زیات ضروري دی نه علم نه خو انکار نشي کوي علم په لدله په قرآن کې وشي بې علم او عالم یو شان نه دی علم ولې فوقیت دی په بې علمه باندې
او د دنیا هر پر صفه چې روشته کې نو غي کې د علم کاغه انساني فلسفي د جوړ شي کله کله د طرفه مختلف مذهبونه راغلي رومانی چې د علي السلام پیدا شو چې پوکی په دغه ځای سره چې هغه ته د دې سره نومونه د هغه خاصیتونه معلومه کړل شو ته نومونه نو د علي السلام باندې نور مخلوقات ته پوکی ته ورسېږي نو د علم انکار په یو وخت کې جانبې کولې څه کولې شي ابن لدی زوري او د علم د پاره یوازې دا نه چې دا په یو دومره ارګنایز سټیټ کې هم دا یوازې د مور پلار ژبه دار دی د ریاست ذمہ داری چې هم په کار دی په وخت وخت باندې پوره شي ریاستي ذمہ داری پوره کول ډېر لازمي دی نن هم زموږ په پاکستان کې د 2 نیم کروڑ نوالې 3 کروڑ پورې ماشومان د سکول نه بهر دي نه حکومتي سکول کې سبق وایي او نه په پرایویټ سکول کې سبق وایي د پاکستان آئین آرټیکل 25A وایي چې د 500 کالوالې تر 15 کالو پورې د اول لوالې تر 10 پورې به ریاست لازمي او مفت تعلیم ورکوي لازمي او مفت نن تاسو وګورئ مفت تعلیم لازمي تعلیم کوم دی پاکستان کې تر اوسه پورې په 2010 کې په 13 ترمیم کې دا دغه د پاکستان په اینګ کې د نشوې ده خو تر اوسه پورې شوبو د هغې لپاره کام سازي ونه کړه د هغې لپاره وسایل ور نه کړل چې دغه ټول خلک ټول ماشومان سکول ته راتلل نشي دغه مو څومره بدقسمتي ده که یو خوا تاسو د ماشومان راولئ او د دې نه ډاکتران انجینران جوړېږي د دې نه د کار خلک جوړېږي نو موږ د دنیا ماشومان بېکاره کوم لګیا دي دغه ماشومې څنګه په دې سکول کې چایلډ لیبر باندې خبره وکړه وړو ماشومان تنکي ماشومان دا دې مور پلار دي دا دې د مور پلار نه احساسات او جذبات دي په ورکشاپونو کې د خلکو په کورونو کې په روډونو باندې کارونه کوي دا اوس نه سوالګري تاسو ګوره په دې چکونو کې لاړ شئ دا څومره بدقسمته خبره ده موږ درته د کوم ریاست خبره کوو چې پایین کې یو منډیټری پروویژن چې لازمي او مفت تعلیم ورکړل کېږي او په 2010 کې 2 کاله وشو قانون سازي شوې ده په 2 کاله کې سبو د هغې لپاره د سبو اختیار د ایجوکیشن چې دی دا په سبو کې د سبو سبجکټ دی د سبو اختیار د هغې لپاره هېڅ قسمه کارونه ځکه چې د هغې لپاره کار کېږي نو بیا به نالې او لختې څنګه پخېږي بیا باندې به هغې باندې پی ایس ایف بورډ څنګه بیا به ټرانسفارمر څنګه لګي او ټرانسفارمر باندې پی ایس ایف تخته څنګه لګي دا زموږ ډېره بدقسمتي ده تاسو وګورئ نن هم زموږ په دې پاکستان کې موږ طبقاتي نظام تعلیم سره اخته یو تاسو خوش قسمت یې بچیم په داسې سکول کې سبق کوي ما دلته ډېر ماشومان سبق نه وایي او ډېر ماشومان چې سبق وایي نو هغه ګوره مشکل حالت ښه نه دی څوک یې تپوس نه کوي په هغې کې سبقونه وایي یا څوک په ښه سکولونو کې سبقونه وایي څوک په دې مردان کې ګوره څوک یې مشکول نه دي دا څومره د افسوس خبره ده چې موږ یو خلک یو یو پاکستانیان یو یو مسلمانان یو یو پښتانه یو سکولونه یو شامل دي د تعلیم سہولیات را دیو شان دي غریب باوم غریبی د مزدور بچی باغ مزدوری د دیالمار بچی باغ دیالماری د کلاس فور بچی باغ کلاس فوری او نور خلق کوم په وړاندې باندې هغه څه اکسپشن چې بقیه بیل خبره چې سنه از خلق کار شي په وړاندې باندې پرون مال دی او مزدور بچی مزدور را کوټ کې د کوټ د لزو او دا غږ زوی هغه د چاکی دی اړ مار دا غږ زوی کوم را ټیلنټ چې هغه په بچا کا میډیکل کالج کې داخله شو او چې د بچی می داخله شو په کور او بره تر یو پیسې نه یو پیسې هم دی اړ مار په قرضدار په دی ګرانه دا خلک پر پیسې راغونډه کې دا زوی راځي
میں بے غم سے نور بولے من کو ان شاء اللہ تھا دغه شان وخت په باندې موږ خلق راشي نو په دې پاکستان کې دغه ټیلنټ خلق چې دی راغی د بارون څخه نشته نو څنګه به موږ مخ په وړاندې باندې څنګه به د طریقې کې څنګه به دې کې مختلف طبقاتي نظامونه ریبه ختمیږي هسپتال نه مالدار پر یو شان د بنان پر بل شان نو سیدو زینه نه مالدار پر یو شان د غریبانو پر بل شان نو څنګه کوم جوړی کوم بدن جوړی زموږ نه کوری کول نه ولا د ایجوکیټ سکول یو دی د بیکانوس بګری د چیل سکول والا بګری د ګورمن سکول والا بګری د مدرسې والا بګری کوری کول نه ولا نو چې کوم کوم نصاب یو نه هغه کوم چرې نشي جوړی کوم نشي جوړی خلک وی دلی وی ګروپونه وی د خلکو بزان د جندونی خو کوم باندې جوړی سواد نه دی نو او چې کله په لمن کوم نشي جوړی مونږ د چامو کار دی شو پوری او مونږ به آزاد یو په پاسلی باندې کې آزاد یو زه په دې مو کوم چې کوم چونکی زغوانم چې احساس په خلکو کې پیدا شي دې خبرې په اړه ده یوازې خپل ژوند نه دی زما سره زما د رور زما د ګاونډیانو د یتیمانانو غریبانانو فقیرانو ژوند نه دی د الله تعالی ته قرآن کې وایي هغې ته هم کتل پکار دی دغه سوچونه ځان سره پیدا کول پکار دي نن چې ګورو موږ په خپل کور کې څومره فرق کوو کیدای شي په دې مور پلار کې داسې او که نه نو ډېره خبره چې هغې خپل زامن هم دلته رالېږي او خپل لور هم دلته رالېږي من په خپل کور کې فرق کوم د یو سکول کې دلته لاړم د هلکانو تعداد په کې اووه نیم سوه د جنکو تعداد په کې شپږ شل څومره دا څو صبر چې موږ په خپل کور کې دننه د موږ نه پیدا نور دغه سکول ته نه لېږو چې بیس پکې ورګړی کېږي هغه ګوره مې سکول ته ځي او زه به زه د سکول ته رالېږم دومره ظلم نور ته به زه په وراثت کې څه نه ورکوم جایداد به نه ورکوم زوی به ورکوم یا زامن به زورولي چې پلار مړ شي د هغې خورې څه به همدا سره نیولي څومره ظلم دی دې د سره د جنت مخ نه شي د دې به همیشه لپاره دوزخ کې جبل هغې خوړلي څوک په دې باندې عمل کوي مونږ دلته ناست یو کنه چې مونږ په دې دا خبره زه کوم دا ما خپله ایجنډا کې کړه دا زه چې څوک مور خور لور له سنه ورکوي د هغې لپاره به زه جنګېږم هغه لونو باندې به فایل نه کوم او دغه خویندو لپاره به مونږ پرګیلان نیسم په دې کې ملګرتیا کوي او چې تاسو په کورونو کې داسې دا د اوس نه دا خبره ټیک دی او که چېرته خویندې له څوک کیسه نه ورکوي راځي دې زه به تاسو کوم خویندې میندې لونه دا ستاسو حق دی شریعت دی الله تعالی په قرآن کې درکړی دې لپاره نورې خبرې نشته چې دې لپاره به زه عدالت ته ځم او عدالت ته ځم چې رور نه ورکوم نو خور نه به مور نه به مو کوم لور نه ورکوم او دغه شان نور لري مسلې دي د خویندو په والا باندې چې خزو په والا باندې پای باندې ځل دې مکار کوم ان شاء الله تعالی هم تاسو مخه تراشي چې کوم کوم د تغرت رسمونه دي چې هغه نه لاندې زموږ خویندې باندې ګیري شروط لري مسلې د غلط رسمونه په واجب هغه نشان دي دغه په والا باندې بیداری پیدا کول او دغه به خپل کول د غلط رسمونه دا به داسې زموږ ایجنډا ده ان شاء الله تعالی دا به سر ته سم تاسو کوم نه تاسو پیدا زه یو خبره کوم چې ما تیر وخت ما زه د سکنازیو ما ستوري د مردان یو پروګرام وشو دلته چلو په هغه کې به نیم د پرایویټ سکولونو ته او نیم د ګورنمنټ سکولونو ته موږ چې کوم لسم او دولسم به پاس شي هغې ته به موږ نقد پیسې ورکړو لومړنۍ پنځوس بچي هغې ته به یو یو لاکھ روپۍ دویم بچي هغې ته به دویم پنځوس هغې ته به پنځه اویا زره روپۍ دریم د پنځوسو ګروپ بچي هغې ته به پنځوس پنځوس زره روپۍ او څلورم ګروپ بچي هغې ته پنځه پنځه زره روپۍ ورسره به شي یو سرټیفیکټ ورسره ان شاء الله تعالی هغه پروګرام زما د تور پس ختم شي هغه به زه بیا شروع کوم چې هغه ډېر ډېر ماشومان داسې پاتې نشي او په ګونه مې سکولونو کې چې کوم غریبان ماشومان دي هغې لپاره سټیشنري او یونیفارم نشته نو ما تیر سټیشنري او یونیفارم ورکول چې زه لاړم ختم شو زه بیا راغلم بیا به غریبانانو ماشومان د سټیشنري
اور یونیفارم اسکول جانے بولے جا فری ہوئے تو مفت بولے زد ایجوکیٹڈ اسکول پدی مکہ باندھے ڈیر منل کوما دا ڈائریکٹر صاحب پرنسپل صاحب یہ دومرا خیستہ پروگرام ہے جو اور دومرا زبر میں دو لاران تک تک بیا ہوئے مجھے مہربانی ہو کہ رقبل و بچوں پر تربیت باندھے دیر زور بھر کے اور تربیت سرا اگر کردار والا جوڑ کے چاہے گا بالکل من خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیرت پروت تھی اگر کردار والا جوڑ من صحابہ کرام اور اصول پراتی دی مخیتا اگر کردار والا جوڑ چاہے اگر شان دی جوڑ شی پورا صحیح انسانان دی جوڑ شی چاہے دا دنیا خیستے شی و خیرہ خیستے شی دیرہ مننہ اللہ مخیر